ہمیشہ دی غرم عنایت الہی کا وکڑے و ماتا ہدایت الہی کا وکڑے و ماتا ہدایت دجون لار وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبر ونميلوانو بسلامونو أونيكو هيلو مهر كليكوم ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسې په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع دا ده چې هدایت صرف د الله په اختیار کې دی. چاته چې الله وغواړي نو الله به هغه ته هدایت کوي، او د چا لارښوونه او هدایت چې الله ونه غواړي نو هغه به تل لپاره گمراه او بدبخته وي. په مخکې خپرونه کې تاسې واورېدل چې هدایت ډیر قیمتي سیز دی، ډیر قیمتي شی دی. که د دنیا ټولې خزانې، د دنیا ټول امکانات یو انسان سره وي، خو د هغه سره د هدایت خزانه نه وي، هغه بیا ناکام دی. او د ټولې دنیا او د ټولو کایناتو خزانې د هدایت د خزانې په مقابل کې هیڅ شی هم نه دی. دا تاسو په مخکنۍ خپرونه کې واورېدل، خو الله رب العزت د هدایت خزانه په خپل اختیار کې ساتلی ده. هدایت صرف د الله په اختیار کې دی. په دې دنیا کې الله رب العزت هیچ چاته د هدایت اختیار او د هدایت خزانه نه ده ورکړي. چاته چې الله وغواړي نو الله به هغه ته هدایت، او د چا گمراهی چې الله وغواړي نو هغه به گمراه کړي. من یهده الله فلا مضل له ومن یدلله فلا هادی له. چاته چې الله هدایت وکړي بیا څوک نشته چې هغه گمراه کړي، او څوک چې الله گمراه کړي بیا څوک نشته چې هغه ته لارښوونه او هغه ته هدایت وکړي. انبیا علیهم الصلاة والسلام هم د هدایت مالکان نه دي. اولیاء کرام همدارنګه ملائکې هیڅوک د هدایت اختیارمن نه دي، بلکې الله رب العزت مستقیما هدایت په خپل اختیار او په خپل قبضه کې ساتلی. الله رب العزت انبیا علیهم الصلاة والسلام را لیږلی دي چې خلک د الله رب العزت دین طرف ته راوبلي، خلک د الله رب العزت د رحمتونو او د الله د عذابونو نه خبر کړي، هغوی ته ښه لاره او بده لاره دواړه ورښي. دا د انبیا علیهم الصلاة والسلام په اختیار کې دي، خو منل د انبیا علیهم الصلاة والسلام په اختیار کې نشته. ځکه که په نورو باندې منل دا د انبیا علیهم الصلاة والسلام په اختیار کې وای، نو د ټولو نه به وړاندې خپل مور و پلار، خپل اولاد، خپل ورونه، خپل خاندان او خپل قوم ته هغو هدایت دولت ورکړی وای. ځکه چې هدایت ډیر قیمتي شی دی، او انسان سره چې کوم قیمتي شی وي انسان پوره دا کوشش کوي چې دغه قیمتي شی خپل مور و پلار، خپل ورونه، خپل اولاد او خپل دوستانو ته ورکړي. او حال دا چې د الله رب العزت کلام او همدارنګه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث په دې باندې ګواه دي چې د انبیا علیهم الصلاة والسلام د غوښتلو او کوشش با وجود هم نه خپل اولاد ته هدایت کولی وشه، او نه خپل مور پلار، او حتی ځینو نږدې دوستانو ته هم چې هدایت کولی ونش. نو معلومیږي چې هدایت صرف د الله په اختیار کې دی. انبیا علیهم الصلاة والسلام لارښوونه کوي خو په چا باندې منلی نشي. نو الله دی رب العزت چې دا هدایت د اخر په اختیار کې دی، موږ ته، زموږ کورنۍ ته او زموږ اولادو ته په نیکه لاره باندې هدایت وکړي. تاسې واورئ حضرت نوح علیه الصلاة والسلام د زوی واقع. حضرت نوح علیه الصلاة والسلام ډیر لوی جلیل القدر پیغمبر دی.
چې هغه ته آدم ثانی لقب هم ورکړی شوی دی. نوح علیه الصلاة والسلام پوره 950 کاله خپل قوم ته د دین دعوت ورکوي، خپل قوم د الله رب العزت وحدانیت طرف ته رابلي، خپل قوم د الله رب العزت عبادت طرف ته رابلي. او نوح علیه الصلاة والسلام په داسې طریقه رابلي چې په ژبه ویل خو ډیر آسان دی، خو کول او خودل ډیر مشکل دی. هر ورځ به نوح علیه الصلاة والسلام ودریده او خپل قوم به الله طرف ته رابللو. په جواب کې به قوم په نوح علیه الصلاة والسلام باندې د کاڼو او د تیهو باران جوړ کړ. نوح علیه السلام به خلق او خپل قوم الله طرف ته رابلل، د الله وحدانیت طرف ته به رابلل چې تاسې د بتانو عبادت پریدی، فحشا و منکرات ظلم او بدبختی پریدی، یوازې د الله عبادت وکړئ چې هغه ستاسو مالک دی، هغه ستاسو خالق دی، او هغه هغه څوک دی چې د ستاسې د نفع او د نقصان مالک دی. په خپل قوم منځ کې به ولاړ و، قوم د دې پر ځای چې د نوح علیه الصلاة والسلام خبرې طلبی کوی او د نوح علیه السلام خبره اومني، په نوح علیه السلام به د کاڼو باران جوړ که، نوح علیه السلام به په تیغو او په کاڼو ویشته. حتی تر دې چې نوح علیه الصلاة والسلام به په دې تیغو او کاڼو کې راګیر شه، نو جبرائیل علیه الصلاة والسلام به ماښام راته او نوح علیه الصلاة والسلام به د دې کاڼو او د تیغو نه راویسته. جبرائیل علیه الصلاة والسلام به راغی او نوح علیه الصلاة والسلام به د دې کاڼو د انبار لاندې نه راوچت که، او د هغه پټۍ او مرهم به یې وکه، او د الله په حکم به نوح علیه الصلاة والسلام فورا صحتمند شو. او چې کله به نوح علیه السلام ودرېد، نو بیا به د جبرائیل علیه الصلاة والسلام نه پوښتنه کوله چې سبا ته زما وظیفه، زما کار څه دی. جبرائیل امین به نوح علیه الصلاة والسلام ته عرض وکه، کوم کار چې تاسو نن کړی دی هغه وظیفه او هغه دنده به سبا هم کوئ، لکه څنګه چې نن تاسو باندې د کاڼو باران وشه او په کاڼو کې راګیر وئ، سبا به هم د خپل قوم په منځ کې درېږئ، هغوی به الله طرف ته رابلئ، هغوی به د الله عبادت طرف ته رابلئ. هغوی که هر څه هم ستاسو خبره نه مني، خو تاسو به د دعوت لاره نه پرېږدئ. په 9 سپاره کې په سورة نوح کې الله رب العزت د نوح علیه الصلاة والسلام د دعوت ورکولو انداز منطق د نوح علیه السلام په ژبه نقل کوي، داسې وایي: قال ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي الا فرارا واني كلما دعوتهم لتغفر لهم. نوح علیه السلام فرمایي: ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي الا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. الله رب العزة فخبل كلام كد نوح عليه الصلاة والسلام دعوت أنداز من تبيانوي. نوح علیه الصلاة والسلام د خپل قوم په بیقدری باندې افسوس سره د الله په وړاندې عرض کوي چې ای زما پروردګاره، ما خو خپل قوم ستا طرف ته، ستا وحدانیت طرف ته شپې او ورځې راوبللو او دوی ته مې شپې او ورځې دعوت ورکړ، خو زما دعوت او زما رابللو دوی ته هیڅ کومه ګټه ونه رسوله الا فرارا، مګر دا چې دوی زما نه نورم وتښتیدل. او نوح علیه الصلاة والسلام بیا هم بیانوي چې کله به دوی ما راوبلل ستا طرف ته چې ته دیو ته بخښنه وکړي، دوی د شرک نه، د ظلم نه، د بدبختی نه، د بت پرستی نه لاس واخلي، یوازې ستا وحدانیت اعلان وکړي چې ته دیو ته بخښنه وکړي، نو چې کله به دا دعوت ما دوی ته ورکوه، دوی به د خپلې ګوتې په خپلو غوږونو کې تیرې کړي تر څو چې زما آواز وانوري. جعلوا اصابعهم في اذانهم، خپلې ګوتې به یې په خپلو غوږونو کې تیرې کړي او خپلې جامې به یې ټولې کړي او زمانه به وتښتیدل او هغه تکبر به دوی اختیارو. او همدارنګه نوح علیه الصلاة والسلام وایي چې ما په ډیر آزاد میدان کې په عامه ټولنه کې دوی ستا طرف ته راوبلل، او همدارنګه د یو کس کور دروازې ته لاړم، هغوی مې ستا طرف ته راوبلل، خو دوی هیڅکله زما دعوت قبول نه کړ، حتی زما زوی هم. چې کله د الله عذاب په هغه قوم باندې راغی،
نو د نوح علیه الصلاة والسلام زوی هم هغه قوم سره هلاکیږي او الله یې غرقوي. نو قدرمنو اوریدونکو، نوح علیه الصلاة والسلام ډیر محنت او ډیر کوشش وکړ چې نه نیم سوه کاله موده کې نوح علیه السلام باندې صرف اتیا کسانو ایمان راوړی و چې خپل حقیقي زوی هم مسلمان نشه. که په یو کال کې یو سړی مسلمان شوی وای، هغه به نه نیم سوه کسان شوي وای، خو د اتیا کسانو نه زیات راوی نه بیانوي. نو که هدایت د حضرت نوح علیه السلام په قبضه کې او په اختیار کې وای، نو ټول قوم به مسلمان جوړ کړی وای، کم از کم خپل حقیقي زوی ته خو به هدایت کړی وای. نو معلومه شوه چې هدایت د الله په ولکه کې دی، هدایت د الله په اختیار کې دی، بل څوک د هدایت اختیار نه لري. همدارنګه حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام ډیر لوی عظیم شان پیغمبر تیر شوی، چې تاسو په خبرونو کې د هغه ذکر اوریدلی. د ابراهیم علیه السلام پلار بتراش و بتان به جوړول او خرڅول به یې. ابراهیم علیه السلام د خپل پلار په سمه لاره راوستلو دپاره ډیر کوشش کړی و، چې په شپاړسمه سپاره کې په سورت مریم کې په درېمه رکو کې الله رب العزت د حضرت ابراهیم علیه السلام د دې دعوت ذکر کړی موږ ته. په څلور ځای کې وایي چې ای زما پلار جانه، ای زما پلار جانه، ای زما پلار جانه. خو لیکن الله د ابراهیم علیه السلام د پلار لارښوونه نه وه غوښتي. داسې ورته یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، ای زما پلار جانه تو ولې عبادت کوې د هغه بتانو چې هغه اورېدلی م نشي، هغه څه شی لیدلی م نشي، او ستا نه د څه دفاع هم نشي کولی. او بیا ورته وایي چې یا ابت اني قد جاءني من العلم ما لم ياتك فاتبعني اهدك صراطا صويا، ای زما پلار جانه د الله د طرف نه ما ته علم نبوت راکړ شوی، ما ته علم هدایت راکړ شوی، هغه څه چې الله هغه تا ته نه دی درکړی، نو ته راشه زما تابعداري وکړه، زه به تا ته سمه او مستقیمه د جنت لاره در وښیم. او بیا ورته څه وایي، یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عاسیا، ای زما پلار جانه ته د شیطان عبادت مه کوه، د شیطان تابعداري مه کوه، ځکه شیطان د رحمان نه نافرمانه دی، د الله نه نافرمانی کړې. نو که ته د شیطان تابعدار شې، ته به هم د پروردګار نافرمانه شې. او بیا څه وایي په څلورم ځل، یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، ای زما پلار جانه که ته د شیطان ومنې، زه ویریږم چې تا ته ونه رسیږي عذاب د رحمان د الله د طرفه، نو ته به شیطان د پاره ولی او دوست شې. څومره د درد نه ډک انداز دی، بار بار فرمایي یا ابتی یا ابتی یا ابتی ای زما پلار جانه. د دې انداز تقاضا خدا وه چې حضرت ابراهیم علیه السلام په جواب کې د حضرت ابراهیم علیه السلام د پلار زړه نرم شوی وای، او د دې دعوت باندې لبیک ویلی وای، یا کم از کم په جواب کې نرمه لهجه استعمال کړی وای، چې د یا ابتی په جواب کې یا بنیه ویلی وای چې ای زما زوی جانه. خو قرآن فرمایي چې د حضرت ابراهیم پلار، یعنی ابراهیم استاسو پلار، تاسو ته په دې دعوت باندې لبیک نه وایي، او په دې کې نرمه نهجه هم نه استعمالوي. د ابراهیم پلار ابراهیم ته څه وایي؟ قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراهیم لئن لم تنتهی لارجمنک واهجرنی ملیا، هغه پلار ورته وایي ابراهیم، آیا ته ما د خپلو معبودانو نه اړوونکی؟ که ته منه نشوې نو زه به تا سنګسار کړم. دا د پلار جواب. الله دې موږ ته هدایت. نو به هر حال قدر من اوریدونکو، خلاصه دا ده چې د حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام د ډیر محنت او کوشش باوجود د دې پلار مسلمان نشه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده چې په میدان حشر کې به ابراهیم علیه الصلات والسلام عرض وکړي چې ای زما پروردګاره، ستا وعده ده چې تا ما سره وعده کړې چې تا به زه نه رسوا کوم، د دې نه به زیاته رسوایی څه وي چې نن به زما پلار د ټولو خلکو په وړاندې دوزخ کې غورځیږي. دغه وخت به د دې پلار شکل او جسه الله مسخه کړي، او د یو زناور په شکل کې به الله هغه جهنم ته وغورځوي. دا د دې دپاره چې خلک هغه ونه پیژني، ځکه چې د رسوایی دارومدار په شناخت باندې دی. هر کله چې شناخت پاتې نه شي، نو کوم شی چې په جهنم کې غورځولی شي، بیا به د زوی د رسوایی خسره په خطره پاتې نه شي. نو معلومات نه کیږي چې کوم شی په جهنم کې وغورځولی شه. نو که هدایت
د ابراهیم علیه الصلات والسلام په اختیار کې وای نو خپل پلار ته به ضرور هدایت ورکړی وای. نو معلومه شوه چې هدایت صرف د الله په اختیار کې دی، بیانول خو د پیغمبرانو په اختیار کې دی چې خلک د الله دین طرفته راوبلي، خلک د الله وحدانیت طرفته راوبلي، خو منل د پیغمبرانو په اختیار کې نشته دی. نو الله رب العزت دې په خپل فضل او په خپل کرم سره موږ ته زمان کورنۍ ته او زمان ټولنې ته د نیکو هدایت وکړي تر څو چې الله زمان ناراضي شي. همدارنګه هدایت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په اختیار کې هم نه و. د مکې خلک محمد رسول الله د الله طرف ته رابلل او د دې په رابللو کې ډیر زیات کوشش وکړ، ډیر تکلیفونه یې برداشت کړه، خو بیا هم هغوی مسلمان نه شو اکثر. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دوی د مسلمانېدو ډیر غم و. رسول الله په زړه کې ډیر زیات غمجن و چې دا خلک ولې ایمان نه راوړي. الله رب العزت ورته څه وایي؟ لعلک باخع نفسک الا یکونو مؤمنین، په سورة شعرا په نونسمه سپاره کې په اوله رکو کې لعلک باخع نفسک الا یکونو مؤمنین. الله ورته وایي آیا تاسو به د دوی په نه ایمان راوړلو خپل ځان په هلاکت کې اچوئ؟ او په سورة کهف کې الله ورته څه وایي؟ فلعلک باخع نفسک على آثارهم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا. ای زما محبوبه، تاسو ته د دوی د ایمان راوړلو دومره غم دی چې تاسو په خپل زړه کې دومره غمژن یاستئ چې تاسو به په دې غم کې خپل ځان هلاک کړئ؟ نه، هدایت د ستاسو په الله په لاس کې نشته، هدایت د الله په لاس کې دی. چې الله د چا هدایت وغواړي نو هغه ته به الله هدایت کوي، او د چا هدایت او لارښوونه چې الله ونه غواړي هغه به ازلي بدبخته وي او گمراه به وي. تاسو وګورئ ابو طالب د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سکتر دی. تقریبا د څلویښت کالونه زیات ابو طالب د رسول الله حمایت کوي، او د پوره مکې خلکو سره ابو طالب دښمنی کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر کوشش وکړه چې ابو طالب مسلمان شي، خو ابو طالب ته بیا هم هدایت میلاو نه شي. د ابو طالب د زنقدن وخت و، آخري شیبې وې، د مرض په بستره باندې پروت و. د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله د هغه عیادت د پاره ورغی چې د هغه پوښتنه وکړي. رسول الله یې سر ته کیناستو او هغه ته یې وفرمیل چې ای زما تره، ای زما کاکا، ستا د مرګ وخت نږدې دی، که تاسو په تیزه کلمه نه وایئ نو زما په غوږ کې کلمه ووایئ چې سبا د قیامت په ورځ زه د دې خبرې بهانه جوړه کړم او ستاسو شفاعت د الله په دربار کې وکړم. ابو طالب جواب ورکوي، زه خبر یم او ما ته پوره یقین دی چې زما د وراره دین رښتیا دی، خو که زه د مرګ په وخت کې کلمه ووایم نو د قریش پوره خاندان به شرمنده شي چې د دې و سردار د مرګ د یېرې نه کلمه ویلي. لکن اخترت النار على العار، ځکه د کلمې د نه ویلو په وجه جهنم ته غورځولی شم، دا ماته منظوره ده، خو عار او شرم ماته منظور نه دی. دا د ابو طالب خبره ده. ابو طالب د ایمان نه بغیر وفات کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سخته صدمه رسیږي او غم رسیږي. یو دا چې تری وفات شوی هغه د رسول الله حمایت کوه، او دویم دا چې د کفر په حالت کې وفات شوی. نو رسول الله پریشانه شو. الله پاک د عرش معلا د بلندینا محمد رسول الله ته د تسلی دپاره قرآن کریم کې دا آیت نازل که انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشا. ای زما محبوبه، ته هدایت نشې کولی هغه چاته چې هغه تاته ډیر ګران ده چې ستا تره دی، ولکن الله یهدی من یشا. الله هدایت کوي هغه چا هدایت چې پروردګار وغواړي. الله ورته فرمایي چې ای زما محبوبه، ستا مقام خو ډیر اوچت دی. په کومه ځمکه چې ته ګرځې د دغې ځمکې د زراعتو باندې زه قسم خورم، په کوم ښار کې چې ته اوسیږې زه د دغه ښار په کورونو او دیوالونو باندې قسم خورم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ای زما محبوبه، زه د مکې د ښار قسمونه په دې وجه نه خورم چې په دې کې د بیت الله نظارې موجودې دي چې د دې سره د حضرت ابراهیم یادونه تړلي دي. ای زما محبوبه، زه د مکې د ښار باندې په دې وجه قسمونه نه خورم
چې په دې کې د آب زمزم چینه موجوده ده چې د دې سره د حضرت اسماعیل ذبیح الله یادونه تړلی دي. ای زما محبوبه، زه د مکې ښار باندې په دې وجه قسمونه نه خورم چې په دې کې صفا او د مروا غونډۍ موجوده ده چې د دې سره د حضرت هاجرې رضی الله عنها یادونه تړلی دي. و انت حل بهذا البلد، ای زما محبوبه، زه خو د مکې ښار باندې ځکه قسمونه خورم، د دې لپاره خورم چې ته د دې ښار اوسیدونکی یې. نو رب د کایناتو وفرمایل انک لا تهدی من احببته، ای زما محبوبه، ستا مقام خو ما د ټولو کایناتو نه اوچت کړی، خو د هدایت د خزانې مالک مې ته نه یې جوړ کړی چې ته څوک وغواړي او تا ته څوک خوښ وي ته هغه ته هدایت وکړي. ولکن الله یهدي من یشا، هدایت صرف زما په قبضه کې دی، زه چې څوک غواړم د هدایت دولت به هغه ته ورکوم. چې زما رضا وشي نو بلال حبشي به د حبشي نه راولم ستا غلام به جوړوم، او چې زما رضا وشي نو سلمان فارسي به د فارس نه راولم او ستا فرمانبردار به جوړوم. همدارنګه صهیب رومي به د روم نه راولم او ستا تابعدار به جوړ کړم. او زما رضا چې نه وي نو ستا د خپل خاندان خلک او ستا ترونه به ستا په ژبه تلاوت اوري او ستا معجزې به په خپله سترګو ګوري او هغه به نظاره کوي خو مسلمانېږي به نه. انک لا تهدي من احببته ولکن الله یهدي من یشا، ته هدایت نشي کولی هغه چاته چې تاته ګران دی، بلکې هدایت د الله په قبضه کې دی، د الله په اختیار کې دی. څوک چې پروردګار وغواړي هغه ته به هدایت کوي. نو قدرمنو اوریدونکو، هدایت د الله په لاس کې دی. الله دې په خپل فضل سره په خپل کرم سره اول موږ ته خصوصا ما ته هدایت وکړي، بیا وروسته د دې نه چې څوک زموږ خبرې اوري او دې ته متوجه کیږي په پوره اخلاص او صداقت سره اوري، زه هم د تضرع او د عاجزي لاسونه رب ته پورته کوم. تاسې هم په ډېر عاجزي سره د خپل د تضرع لاسونه الله ته پورته کړئ او د خپل رب نه د نیکې لارې هدایت وغواړئ، ځکه د دنیا ژوند ډېر محدود دی. خپل اولاد ته د هدایت لاسونه پورته کړئ، د هدایت غوښتنه وکړئ، خپلو بچیانو ته، خپلې کورنۍ ته، تر څو چې په دنیا کې هم د عزت ژوند تیر کړئ او په آخرت کې هم. الله دې موږ او تاسو ټولو ته هدایت وکړي. په دې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه، پاک الله مو مل شي. شاد غوړم عنایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی. فریدا محمد نبی شاه مرسل، فریدا محمد نبی شاه مرسل، فخاطر د ابو بکر بازات الهی. همیشه د غوړم عنایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی. فریدا عمر و عثمان کامل، فریدا عمر و عثمان کامل، فریدا عمر هم د عثمان کامل. فحرمات شاهی ولایات الهی، همیشه دی غوړم عنایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی. فدر کې د پروت یم ګناګار اوسی، فدر کې د پروت یم ګناګار اوسی، که واخلې لما دا خجالات الهی. همیشه د غوړم عنایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی، که وکړې و ماتا هدایات الهی. په محشر به ګورم و تور مخ د ځانته،
په محشر به ګورم و تور مخ د ځان ته ندامت به روزی قیامت الهی همیشه د غواړم عنایت الهی همیشه د غواړم عنایت الهی که وکړې و ما ته هدایت الهی که وکړې و ما ته هدایت الهی نوایم سوایم کوایم خطایم نوایم سوایم کوایم خطایم سراسر بهائی ملامت الهی همیشه د غواړم عنایت الهی که وکړې و ما ته هدایت الهی که وکړې و ما ته هدایت الهی همیشه د غواړم عنایت الهی که وکړې و ما ته هدایت الهی که وکړې و ما ته